هولي یا د رنگونو جشن د هندوانو او سکانو ملي او مذهبي جشن دی چې هر کال د پسرلي موسم پر راتګ سره د عیسوي کال د مارچ په میاشت کې نمانځل کیږي. په دې دود کې هندوان او سکان خپل دوستانو سره راټولېږي، نوې جامې کوي، مختلف تیز رنگونه پر یو بل شیندي او دا رنګ خپلې ځانګړې موسیقۍ ته نڅاوي کوي. د ننګرهار هندوان او سکان هر کال دا جشن په شاندارو مراسمو نمانځي، خو سږ کال دا مذهبي جشن د کابل په سردار محمد داود خان روغتون کې د خونړۍ پیښې قربانیانو سره په غمرازۍ کې لغوه کړ. د جلال آباد د سکانو قوم په استازولۍ امیر سنگ خوګیانیوال ازادي راډیو ته وویل دوی د دې جشن د نن نمانځلو پرېکړه ځکه کړې چې دوی ټول د نورو افغانانو سره په غم او خوشحالۍ کې ځان شریک ګڼي. لو دې په خاطر باندې دا موږ مړ یو چې دغه مخادي سره شریک ده تا غوانا خوشاله موږ خوشاله یو خپه موږ خپه غزو نو دې په خاطر باندې سکالم زما زره نو موړې وای ک په هیواد کې امنیت خوندي شي، خلک په آرام فضا کې ژوند وکړي، دا د دوی لپاره هم هولی ده او هم اختر. چې امنیت یار سي هولی مې مل بیا سي چې امنیت نه نو هولی به کوم نشي په کابل کې کابل د دې په خاطر باندې بسانو نو خپه دي موږ خپه یو زخمار باندې خپه یو شهدار باندې خپه یو. د جلال آباد درمسال یو بل اوسیدونکی منور سنگ د هولی جشن په اړه وای دی ورځی ته ځوانان سپینګیری او ماشومان ټول په میاشتو میاشتو انتظار باسي او ټول د دی ورځی د منځل لپاره چمتووالی نیسي. دی وای سکل هم دوی نوې جامې کړې وی او مختلف رنگونه هم راوړي وو، خو دا چې په کابل کې ورستې خنړې پیخه وشو دوی د جشن نتیر شول. هولی زمونږ هر کال کې ورځی مونږ هر ورځ هر کال مانځو مو سکل په دې مونږ خپل تیاری نیولې لکه رنگونه یو تر بل موشندو دا یو مونږ ورځی نو کال کې ورځ لازم څه کار پدې غوڼه مازه کابل د حادثه خاطر د خاطر مونږ غولیونه مازه بازار آباد کې ماشمان اختر غونې ځکه چې هر و سړی امده ورسته امده ورس انتظار چولی راشه زمونږ غوتر بل مزه رنگونه واچو و دې خوشاله نوې جامې کو مونږ نوې کالی کو. کله یوې خوا د ننګرهار هندو مذهب خلک د نور افغانانو سره د غمرازۍ په خاطر ل خپل ملي مذهبي جشن د نمانځلو نه تیریږي، خو بل خوا بیا د دې ولایت په شاهي ماڼۍ کې د ښځو نړیوالې ورځې په مناسبت کنسرت ورکول کیږي. مدنی فعال او د ننګرهار پوهنتون استاد انجنیر راحت ګل زیرمل د کابل د خنړۍ پیښې وروسته په شاهي ماڼۍ کې کنسرت د ولایتي ادارې بې غوري ګڼي، خو په خبره یې افغان هندوانو او سکانو وښودله چې دوی د وطن په هر درد او غم کې شریک دي. مونږ هندو او سکه هیوادوالو د خپل کلتوري اختر المنزل ډډه وکړل دي په خاطر باندې چې له قربانیانو سره خپل یووالی وښي، خپل همدردي وښي. دغه ستر ویر کې له موږ سره ځانونه شریک وښي د هولي المنزل ډډه وکړه، لیکن متاسفانه په ننګرهار کې زمونږ د ولایتي ادارې د بېغوري او بې کفایتۍ له امله په دغه سبا ورځ د ښځو نړیواله ورځ اتم د مارچ په سندرو او کنسرتونو سره ولمانځل شوله. نه یوازې په ننګرهار بلکې په کابل او نورو ولایتونو کې هم افغان هندوانو او سکانو د کابل د وروستي برید قربانیانو او د هغوی کورنیو ته د درناوي په خاطر خپل د هولي سګنۍ دودیز جشن لغوه کړ.